زه د یو څو منټو دپاره تاسو سره مخاطب یم. ستاسو مهمان خصوصي هغه کلي ته رادننه شوی دی، درنګ ساحت کې ورورسي. ما ته حکم وشو چې د هغوی د راتلو پورې یو څو خبرې وکړه. الله جل شانه په مونږ او تاسو باندې ډیر انعامات دي، ډیر کرم دی، ډیر احسانات دي. من جمله د الله جل شانه د احساناتنا یو لوی احسان هغه قرآن عظیم الشان دی چې الله تبارک وتعالی مونږ او تاسو ته هغه نصیب کړی دی. قرآن عظیم الشان دومره لوی کتاب دی چې الله تبارک وتعالی د دې انتخاب په دنیا کې د ټولو نه اخري راتلونکي پیغمبر محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم د پاره کړی دی. الله تبارک وتعالی په مونږ او تاسو باندې دا کرم کړی دی چې مونږ او تاسو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په امت کې پیدا کړیو، او په امت کې د پیدا کېدو نه پس مونږ او تاسو ته ایمان نصیب کړی دی، او د ایمان نصیب کېدو نه پس الله تبارک وتعالی مونږ او تاسو ته خپل تعلیمات یعنی قرآن عظیم الشان سره تعلق نصیب کړی دی، د هغې سره محبت نصیب کړی دی، او هغې سره د تعلیم او تعلم یو لوی نسبت چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هغه نسبت متعلق فرمایلی دی: خیرکم من تعلم القرآن وعلمه. زما په امت کې د ټولو نه بهترین خلق هغه خلق دی د چا چې قرآن سره نسبت د تعلیم او تعلم دی، یعنی قرآن کریم د زده کړې دی او د قرآن کریم بل ته د ښودو دی. دا زما په امت کې د ټولو نه بهترین خلق دی. نو نن دا ماشومان چې مونږ او تاسو وینو سپین پټکي په سر دي، دا د هغه نسبت والا خلق دی د کم نسبت متعلق چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې دا بهترین خلق دی څوک چې قرآن زده کوي. نو دا هغه ماشومان دي چې قرآن زده کو، چا په ناظره باندې زده کو، چا په تجوید باندې زده کو، څوک په حفظ باندې به قرآن کریم زده کوي، او چاته الله تبارک وتعالی د قرآن کریم د علوم، د قرآن کریم فلسفه، قرآن کریم د ژوند کتاب دی، کتاب زندگی ژوند به په دې څنګه تیرو دا غیز د کول نصیب کی. دا ټول معزز خلق دی، دا ټول محترم خلق دی، دا ټول په امت کې بهترین خلق دی. دغه رنګي هغه خلق څوک چې قرآن خی، ستاسو مولانا صاحب، اعجاز صاحب او نور هغه سره ملګري کم چې دلته د قرآن کریم درس کوي، که هغه د ناظري درس دی، که هغه د حفظ درس دی، که د تجوید درس دی، او که د قرآن کریم د ترجمه او د تفسیر درس دی، ټولو ته دا نسبت حاصل دی چې من تعلم القرآن وعلمه، چا قرآن په خپل زده کو، چا قرآن بل ته وښودلو. نو حضرات، د الله تبارک وتعالی یو احسان دا چې مونږ او تاسو ته قرآن، الله تبارک وتعالی احسان او کرم دا دی چې مونږ او تاسو په داسې وطن کې پیدا کړیو چې هلته د قرآن په تعلیم او تعلم، د قرآن په زده کړو په ښودو باندې هیڅ قسم پابندي نشته، ازادي ده. او بیا خصوصا په هغه ملک کې الله تبارک وتعالی مونږ او تاسو ته د پښتنو دا داسې خطه نصیب کا چې الحمدلله ثم الحمدلله د هغې خصوصي امتیاز دا دی چې د هغې خلکو د قرآن سره یو مضبوط نسبت او تعلق دی. او بیا خصوصا ستاسو د مانکۍ کلي او د تانو کلي خو شهرت په دې قرآن سره دی. که تاسو بهر دنیا ته لاړ شئ او بهر کلو ته لاړ شئ، نو ستاسو د کلي تعارف دا د قرآن سره دی چې حافظان او قاریان دا د مانکۍ کلي، هلته خو ټول خلک حافظان او قاریان دی. نو دا یو ډیر لوی نسبت دی چې الله تبارک وتعالی تاسو ته نصیب کړی دی چې ستاسو یادېږئ په هغه نسبت سره کم نسبت متعلق چې پیغمبر پاک علیه السلام اعلان کړی دی چې خیرکم دا زما په امت کې بهترین خلق دی.
خو اوس چې الله تبارک وتعالی مونږ ته دا اعزاز راکړی دی چې د قرآن کریم تعلیم او تعلم بل ته زده کول او په خپله باندې زده کول دا یو لوی اعزاز او نسبت دی. خدا نه خواسته دا نسبت زمونږ نه لاړ نشي. کومو خلکو چې قرآن زده کو د دی نه لاړ نشي چې مثلا ناظرې زده کا نو چې مخکې دی تجویز زده کړي چې تجویز زده کو چې حفظ وکړي چې حفظ وکړو د قرآن کریم ترجمه او تفسیر زده کړي او چې کله دا سلسله پوره شوه نو چې د هغې نه پس بیا د قرآن کریم تعلم بل ته د ښودو هغه نسبت چې تر مرګه پورې دا نسبت زمونږ ختم نشي. نو الله تبارک وتعالی ستاسو کلي ته دا یو اعزاز نصیبه کړی دی چې تاسو ته الله تبارک وتعالی د قرآن د تعلیم او تعلم یو نسبت درکړی دی. نو چې دا نسبت قایم او دایمي چې مونږ او تاسو په ټولو جوماتونو کې په ټول کلي کې چې کوم مدارس دي چې هغه دقسې آباد او شاد وساتو او د قرآن کریم د تعلیم او تعلم دا نسبت الله تر قیامته پورې زمونږ او تاسو سره وساتي. الله تبارک وتعالی دی مونږ او تاسو ته د عمل توفیق نصیبه کړي. زه صرف تر هغې پورې ولاړم تر کومې پورې چې استاد محترم تشریف نو راوړی هغه راغل تشریف راوړو. زه ستاسو نه اجازت غواړم. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین.